یا غنی پروردگار د گنا پیٹھے رندے دندے ٹول جہان بدارا د گنا پیٹھے مدرندے د جوان لار زمنگ دنن روزی د خپرونی موضوع بیا هم د گناهونو نخې او د هغې علاج د دې ټول جهان بداره د ګناه پیټۍ مې دروندی. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین حمد الشاکرین، الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. قدرمنا أوريدونكو دجوان دلاري دخبروني مينوالو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استاسو روغتيا وخوشالي د پاک رب نغواړم، په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي. دا د زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم. زمنګ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د ګناهونو نښې او د هغوی علاج. درنو اوریدونکو، د ګناه له امله انسان خپل ځان هیروي. علامه ابن قیم رحمه الله لیکي، انسان چې کله ګناه وکړي، ژوند په فساد او په منکراتو کې تیر کړي، نو دې انسان خپل رب هیر که. نو کله چې دې خپل رب هیر که، نو الله رب العزت داسې ګناهګار انسان ته دوه ډوله عذابونه ورکوي. یو دا چې الله رب العزت هم هیروي، دویم دا چې الله رب العزت د دې ګناهګار انسان نه د خپل ځان هیروي. کله د ګناهګار انسان نه خپل ځان هیر شه، نو بیا داسې انسان د هلاکت کندې ته نږدې کیږي. نه یوازې دا، بلکې دا کس له خپلو عیبونو څخه هم غافله کیږي، او تر دې حده غافله کیږي چې د ځان د سمونې په اړه ورسره هیڅ خیال نه وي. نن سبا ډیرو خلکو خپل ځانونه هیر کړي دي. د دنیا ژوند د آخرت په ژوند باندې غوره ګڼلی دی. دوی داسې ګمان کوي چې دوی ډیره ګټه کړې ده. دوی ولیدل چې دنیا نغده ده او د آخرت معامله قرض یا وړیا ده. د دې ځای شهوتونه او مزې هم نغدې دي او د آخرت معامله به کله کیږي. له همدې امله دوی په دې لنډې ګټې باندې خوښ شول او خپل ابدي ژوند یې تباه او برباد کړ. الله رب العزت په سوره بقره کې شپږ اتیایم آیت کې فرمایي: اولئک الذین اشتروا الحیاة الدنیا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون. دا هغه کسان دي چې آخرت یې پلورلی دی، دنیا یې پیرلې ده، نو له دې امله به یې نه په سزا کې آسانی راوړی شي او نه به ورسره مرسته وکړی شي. همدارنګه الله رب العزت په سورت بقره کې شپاړسم آیت کې فرمایي: اولئک الذین اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. دا هغه کسان دي چې د هدایت په بدل کې گمراهی پیرلی ده، یعنی هدایت یې ورکړی او گمراهی یې اخیستې، خو دا تجارت د دوی لپاره ګټور نه دی او دوی هیڅ کله پر سمه لار نه دی. الله فرمایي: و ما کانو مهتدی. په کومه ورځ چې دوی ته معلومات وشي چې د دوی سوداګري د تاوان سوداګري وه، نو دوی به ډیر افسوس کوي، په داسې حال کې چې کومو خلکو د دنیا پر ځای آخرت غوره ګڼلی وه، هغوی ته به د دنیا ژوند لکه د خوب په څیر ښکاره شي او د دوی ژوند به د دوی په خیال کې د یوې لمحې په څیر ختم شي. الله رب العزت په سورت یونس کې فرمایي: ویوم یحشرهم کأن لم یلبسوا الا ساعتا من النهار یتعارفون بینهم. نن په دې دنیاوي ژوندانه کې مست دي
او په کوم ورځ چې الله رب العزت دوی را پاڅوي و یوم یحشرهم، نو همدغه د دنیا ژوند به دوی ته داسې ښکاره شي چې ته به وایې دوی صرف پوره یو ساعت په خپلو منځونو کې د پیژندګلوي لپاره ځنډیدلي ول. همدارنګه الله رب العزت په سورت نازعات کې 24 آیت نه تر 46 آیت پورې فرمایي: یسألونک عن الساعة ایان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبسوا إلا عشية أو ضحاها. دا خلق چلتانا پختنا كوي چخا نو دهغ ساعت تحقق بتسوخ كيگي، ستا څه کار دی د هغه په ښودلو کې؟ د هغه علم خو یوازې الله رب العزت لره دی، ته یوازې خبر ورکوونکی. انما انت منذر من یخشاها، د هر هغه چا چې له هغه ساحت څخه ویریږي، هغه ورځ چې دا خلک هغه وګوري نو دوی به داسې ونګیري چې دوی په دنیا کې یا د مرګ په حالت کې صرف د یوې ورځې وروستۍ برخه یا لومړنۍ برخه تیره کړې ده. همدارنګه الله رب العزت فرمایي: قال كم لبستم في الارض عدد السنين قالوا لبسنا يوما او بعض يوم فاسال العادين قال ان لبستم الا قليلا لو انكم كنتم تعلمون. بیا به الله رب العزت له کافرانو نه پوښتنه وکړي: ووایئ تاسو په ځمکه کې څومره کلونه اوسېدلئ؟ هغوی به ووایي: موږ یوه ورځ یا د یوې ورځې یوه څه برخه هلته اوسېدلي یو. له شمار کوونکو څخه پوښتنه وکړه، و به وایي: لږ وخت اوسېدلي، کاشکې تاسې په دې باندې په هغه وخت کې پوهېدلی. همدارنګه الله رب العزت په سورت طه کې فرمایي: یوم ینفخ فی السور ونحشر المجرمین یومئذ زرقا یتخافتون بینهم ان لبستم الا عشرا نحن اعلم بما يقولون اذ يقول امثلهم طريقه ان لبستم الا يوما. هغه ورځ چې کله شپېلۍ پوکړی شي، او موږ به مجرمان په دې حال کې ایسار راوړو چې د هغو سترګې به هیبت وهلې، رډې شنې ختلې وي، په خپلو منځو کې به پټ پټ ووایي چې په دنیا کې به ستاسې ایله بیله لس ورځې تیرې کړې وي. موږ ته ښه معلومه ده چې هغوی به څه وایي. موږ په دې هم پوهیږو چې د هغو څخه چې څوک ډېر زیات په احتیاط سره حساب کوونکي وي، هغوی به ووایي چې نه، ستاسې د دنیا ژوند یوازې یوه ورځ ژوند. نن ورځ خلک د دنیا په محدود او په لنډ ژوند باندې دوکه شوي دي. د دنیا خواهشاتو او د دنیا شهوتونو او د دنیا مزو ته یې د آخرت په تلپاتې ژوند باندې ترجیح ورکړې. د دنیا ژوند ته ژوند وایي، خو کله چې د آخرت په ورځ الله رب العزت ترینه پوښتنه وکړي چې تاسو په دنیا کې څومره ژوند تیر کړی دی، نو یا به دا وایي چې د ورځې یوه حصه یا یوه ورځ. ندرنو اوریدونکو، رازی د الله رب العزت د حکمونو تابع شي، د محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم د سنتو تابع شي، گناه پریږدئ، تقوا اختیار کړئ، ترڅو مو الله رب العزت هغه ابدی او تلپاتې ژوند ښایسته کړي. او که خدای مکړه په دې محدود او لنډ ژوند باندې او په لنډو مزو باندې دوکه شو، دې ته مو ژوند ویلې، ژوند مو په گناه، فساد، رشوت، حرام خوری او سود خوری کې تیر که، نو هلته به بیا د الله رب العزت په تلپاتې عذاب کې گرفتار اوسو. الله رب العزت دې په موږ رحم وکړي، الله دې توفیق راکړي چې د خپلو گناهونو علاج په تقوا او په توبې سره وکړو. علامه ابن قیم رحمه الله لیکي همدغه د دې دنیا حقیقت او اصلیت دی. که مو خلکو ته چې د دې دنیا حقیقت معلوم شوی وي، هغوی ترې ډډه کوي او د آخرت په بدل کې دنیا خرڅوي، آخرت اخلي. دوی د دې کار په کولو سره ګټوره سودا کړې ده، خو کومو خلکو چې د آخرت په بدله کې دنیا واخیسته، هغو تاوان کړی او د دې تاوان اثر به د قیامت په ورځ وګوري. کم خلک چې د آخرت د تجارت په اړه یقین نه لري، هغوی د خپلې ګناه له امله داسې دي
ځکه چې ګناه انسان د آخرت څخه غافله کوي او په دنیا کې مشغولوي. که د ګناه نوره سزا نه وي، نو همدغه سزا یې هم بس ده چې انسان د آخرت نه غافله کوي او د دنیا ژوند هغه ته ژوند ښکاري او بس. همدارنګه درنو اوریدونکو، د ګناه له امله ګنهګار انسان نعمتونه له لاسه ورکوي. په دې کې شک نشته چې د ګناه له امله انسان شته نعمتونه له لاسه ورکوي، خو له دې سره سره د راتلونکو نعمتونو مخه هم نیول کیږي، ځکه چې د الله رب العزت د نعمتونو حفاظت هم د الله رب العزت په اطاعت سره کیږي، او په نعمتونو کې زیاتوالی هم د اطاعت له امله راځي. خو څوک چې د الله د حکمونو او د اوامرو نه سرغړونه وکړي، کم نعمتونه چې په لاس کې لري هغه به هم ترې لاړ شي، او هغه نعمتونه چې راتلونکي دي د خپل ګناه په وسیله باندې د هغو نعمتونو مخه هم نیسي. علمای کرام لیکي، کله چې سهار شي نو یو شیطان او یوه ملائکه د انسان خواته راځي. کله چې انسان د الله رب العزت ذکر وکړي، نو ملائکه شیطان لری کوي، شیطان شړي. خو کله چې انسان ذکر ونه کړي، نو ملائکه زی او شیطان له دې سره پاتې کیږي. نو هغه خویندې او ورونه چې سهار وختي د غفلت د خوب څخه پاڅیږي او دس کوي، الله رب العزت ته په مانځه باندې درېږي، نو دوی د الله ذکر کړی. کومه ملکه چې له دوی سره ده، هغې ملکې شیطان وشړه، ټوله ورځ به د دوی په راحت کې او د الله رب العزت په عبادت کې تیریږي. اما هغه ورونه او هغه خویندې چې سهار د غفلت په خوبونو کې پراته دي، نه اودس شته او نه مونځ شته، نو په دې صورت کې شیطان د دوی ملګری دی او ملکه تریزی، او همدغه شیطان به دغه بې نمازان د هلاکت کندې ته ورغورځوي. الله رب العزت په سورت فصلت کې دیرشم آیت نه تر یو دیرشم آیت پورې فرمایي: ان الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة كم خلق جويل الله رب رزت زمن غرب داي او بیا هغوی په دې باندې ثابت قدمه پاتې شول. په یقیني ډول پر هغو باندې ملائکې نازلیږي او هغوی ته وایي چې مه ویرېږئ، غم مه کوئ او خوښ اوسئ. د هغه جنت په زیری سره چې له تاسې سره د هغه وعده شوې ده، موږ د دې دنیا په ژوند کې هم ستاسې ملګري یو او په آخرت کې هم. دا په هغه صورت کې چې انسان د الله رب العزت په وحدانیت باندې اقرار وکړي، د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رسالت او په حقانیت باندې عقیده ولري، او د خپل په دې اقرار باندې ثبات او استقامت ولري. هدف دا چې ژوند بیا د الله رب العزت د اوامرو او د احکامو مطابق تیر شي، ژوند د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د ارشاداتو موافق تیر شي. هر څومره تکلیف، هر څومره درد او هر څومره غم چې په دې باندې راځي، هغه ټول د الله رب العزت له طرفه ګڼي. نو بیا الله فرمایي چې تتنزل عليهم الملائکه الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنه التي كنتم توعدون نحن اولياؤكم في الحياه الدنيا وفي الاخره. کوم انسان سره چې ملائک وي، نو د ده د مرګ پر وخت دې انسان ته وایي نه غم وکړې او نه خفه شې، او تا ته دې د خوښوونکو شیانو زیری وي. له دې نه غټه او لویه نیکبختي بله کمه ده چې تل د انسان سره ملائک وي، خو تا سره ملائک هله وي چې ته د الله ربالعزت د حکمونو پابند اوسې، ژوند د الله ربالعزت د کلام په رڼا کې تیر شي. اما که خدای مکړه د دنیا ژوند ته تا ژوند وویلې، ورز او شپه دې په فساد او په منکراتو کې تیریدله، بیا ملکه ستا ملګری نه ده، بلکې شیطان ستا ملګری دی. لکه څنګه چې یو حیوان
غاړه کې پړی اچوي او هغه هر طرف ته راکاږي، هغه حیوان تا سره روانیږي. نو چې کله انسان د الله نه غافله شي، د الله رب العزت ذکر له یاده اوباسي، نو د داسې غافله انسان په غاړه کې به شیطان پړی اچوي او د الله د لارې د اسلام د مستقیمې جادې او د شهرانه به منحرف کوي، د ګناه د فساد او د هلاکتونو کندې ته به غورځي. رازی چه گناهونو تا شا کلو، جوند الله رب العزت کلام پرناک تیر کلو، ترچو رب العزت زمانگ نرازی شی او ملک زمانگ ملگری شی. پا هم دیهی لدرنو آوریدون کو نور بام وارو خودیوی دمینه. هیچ عمل را سر نشتا چه مخلاص کلی لعذابا، هیچ عمل را سر نشتا چه مخلاص کری لعذاب، در رحمت یم امیدوارا در گناه پیٹه می درنده، یا غنی پروردگارا د گناه پیٹه می درنده، دندی ټول جهان بدارا د گناه پیٹه می درنده. درنو اوریدونکو، بیا هم زمنگ سلامونه اومنی. علامه ابن قیم رحمه الله لیکی، کوم انسان چې د الله رب العزت په اطاعت کې ژوند تیروي، له هغه سره هر وخت ملائک وي، نو له ټولو ډیر خوشنصیبه هغه دی چې ملائک ورسره وي، په ناسته ولاړه، تاګ راتاګ، ژوند او مرګ، او همدارنګه په قبر او هر ځای کې له هغه سره ملائک وي. دا د دښمنانو د شر څخه په امن کې ساتي او د نیکی په لوري هڅوي. هم دغه خبرې ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل حدیث کې هم اشاره کړې ده، ترمیزی او د نسائی حدیث دی، چې یو انسان سره د شیطان اراده هم وي او د ملائک هم. د ملائک اراده دا وي چې انسان د خیر په لور ګرځوي، او د شیطان اراده دا وي چې د بدیو او د ګناه په لور هڅوي او د حق تکذیب پرې کوي. کله چې ملائک انسان ته ډیر نږدې شي، نو ملائک د دې بنده په ژبه خبرې کوي چې بیا یې له ژبې څخه یوازې د خیر خبره اوزي، خو که بنده سره شیطان نږدې شي، نو هغه د بنده له خولې څخه بدې خبرې اوباسي. په یو حدیث کې راغلی، دا حدیث د امام احمد رحمه الله په مسند کې موجود دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي: رحمت او سکینه د عمر رضی الله تعالی عنه په ژبه باندې راځي. لکه څنګه چې موږ او تاسو د یو انسان له خولې څخه کومه ښه خبره واورو، نو وایو چې دا خو د ملائکې خبره ده، او که بده خبره واورو، نو وایو چې دا خو د شیطان خبره ده. د گناه لعمله انسان لملائکو سخلری کیگی او شیطان تنجدی کیگی، پا داس حال که چه ملائکی پا هر زکی لدسر مرست کوی. نو که واری چه ملائکو ممرگری وی، د الله د حکمونو پابند شی، د محمد رسول الله د ارشاداتو پابند شی، گناهونو تشاکلی، ترسو الله رب العزت زمان نرازی شی. یو ورځ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په وړاندې دوه داسې کسان راغلل چې په خپلو کې په شخړه و. له دوی څخه یو تن دې بل ته شکنځلې کولې، بل ورته غلی ولاړ. خو دا چا چې کنځلې کولې دا نه غلی کېده. آخر دې بل هم ورته په ځواب کې یو څه وویل. د ویلو سره سم محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ودرید. دوهم کس پوښتنه وکړه: اې د الله رسوله، کله چې هغه شکنځلې یا کنځلې کولې او زه غلی وم، نو ته ناست وې، خو کله چې ما ځواب ورکه نو ته ودرېدلې. نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته ځواب ورکوي: کله چې ته غلی وې، ستا له اړخه ملائکې ځواب ورکوه، کله چې تا ځواب ورکه ملائکه لاړه او شیطان راغی، او زه د شیطان سره نشم کېناستلی. همدارنګه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: کله چې یو کس د مسلمان په نشتون کې هغه ته دعا کوي،
نو ملائکې د ده په دعا باندې آمین وایي او داسې هم وایي ستا لپاره دې هم همداسې وي لکه تا چې خپل ورور ته غوښتنه وکړه. همدارنګه د بخاري حدیث دی، نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي کم کس چې د فاتحې سورت ولولي نو په دعا یې ملائکې هم آمین وایي. نو که غواړئ چې ملائکې در سره ملګري وي او تاسې د خیر کارونو طرف ته وهڅوي، د الله د حکمونو پابند اوسئ، ګناه ته شا کړئ، تقوا اختیار کړئ، په خپلو کړو ګناهونو باندې توبه وباسئ. علامه ابن قیم رحمه الله لیکي د مؤمن ملائک په هر حال کې او هر وخت کې له ده سره وي او د ده اکرام کوي. کله چې انسان د ګناه په کولو سره ملائکو ته تکلیف ورکړي نو ملائک ورته بده دعا کوي، وایي الله رب العزت دې د خیر بدله در نکړي، خو کله چې بنده نیکي وکړي نو ملائک ورته د خیر دعا کوي. ځینې صحابه کرام وایي ان معکم من لا یفارقکم فاستحیوا واکرموهم، له تاسو سره ځینې داسې ملائکې وي چې تل تاسو سره وي نو تاسو له هغو څخه حیا وکړئ او د هغو اکرام وکړئ. له کومو شیانو څخه چې انسان په تکلیف کیږي له هغو څخه ملائکې هم په تکلیف کیږي، او ملائکې خو تل له موږ سره وي، لکه چې الله رب العزت فرمایي و ان علیکم لحافظین کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون، په داسې حال کې چې پر تاسې باندې څارونکې ټاکل شوي دي، داسې عزتمندې لیکونکې چې ستاسې په هر عمل باندې هغوی پوهیږي چې څه تاسو کوئ هغوی پې پوهیږي. ملائکه چې د انسان سره وي هغه وخت کې چې د الله د حکمونو پابند اوسي، ګناه ته شا کړي، اما که ګناهونو ته مخه کړي، بیا ملائکې درنه ځي، شیطان ستا ملګری کیږي. همدارنګه د ګناه له امله د انسان خیرخواهان له ده څخه لرې کیږي. انسان چې کله ګناه کوي او پر لپسې کوي نو د ده د حفاظت کومې ملائکې چې وي هغه ترې لرې کیږي او شیطان پرې مسلط کیږي. دا د انسان ستر دښمن دی، خو د ګناه له امله انسان ته نږدې کیږي. ملائک د انسان د یو ځل دروغو ویلو له امله له ده څخه څو میله لرې سي. همدارنګه ګناه په دنیا او آخرت کې انسان تباه کوي، ځکه ګناه ناروغتیاوې دي، او ناروغتیاوې چې په انسان کې څومره پخیږي هغومره د هلاکت سبب جوړیږي. کله چې په یو جسم کې فساد جمع شي نو د هغه د پاکوالي لپاره چې جسم ته څومره د عذاب ورکول اړین دي تر څو یې ګناه ورژیږي، همدغه راز د زړه غذا ایمان او نیک اعمال دي. تر ټولو غوره درملنه یې توبه ده چې له عمله یې هر څه بخل کیږي. نو الله رب العزت دې موږ د خپلو حکمونو پابند وګرځوي، د ګناه د فساد او د منکراتو نه دی الله رب العزت موږ په خپل حفظ او امان کې اوساتي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درن حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درن حضور ته راځم، تاسو ټول په لوی او بخونکي الله سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، خاط بریالی او کامیاب اوسئ. د کږې لارې مې بچ کړه، پر سیده لار مې روان کړه. د کږې لارې مې بچ کړه، پر سیده لار مې روان کړه. چې مې زړه سي پر قراره، د ګناه پیټی مې دروند دی. یا غنی پروردګارا، د ګناه پیټی مې دروند دی. د دې ټول جهان بدارا، د ګناه پیټی مې دروند دی. ته توفیق د اطاعت را، چې حق دار ستا د جنت سم. ته توفیق د اطاعت را، چې حق دار ستا د جنت سم. امان غواړم لسره لاره، د ګناه
پیچھے مدرون دے یا غنی پروردگار دگنا پیچھے مدرون دے دندی چول جہان بادارا دگنا پیچھے مدرون دے زڑا اخلا مستا دا قول کرتا بیا ذل جلالا زڑا اخلا مستا دا قول کرتا بیا ذل جلالا کری محفوظ میلا انگارا دا گنا پیچھے مدرون دے آغنی پروردگارا دا گنا پیچھے مدرون دے دا دیٹول جہان بادارا دا گنا پیچھے مدرون دے تلمدام فرس جدیم غلام جام داستا دعفی تلمدام فرس جدیم غلام جام داستا دعفی تغفور رحم غفارا دگنا پیچھے مدرون دے یا غنی پروردگارا دگنا پیچھے مدرون دے